نیشنل پارٹی صوبائی مشر او پخوانی وزیر اعلی امیر حیدر خان ہوتی ویلی دی چې د پنجاب او خیبر پختونخوا وزیر اعلی ولی وای چې با اختیار دی حیدر هودی دا هم ویلی چې ملک د یو لوی مالی بحران سره مخ دی د قرضو لپاره اوس د پاکستان وزیر اعظم پخپله ګرځي تفصیل ګورو د نیاز احمد په دې رپورت کې د خیبر پختونخوا پخوانی وزیر اعلی او د عوامي نېشنل ګوند صوبایي مشر امیر حیدر خان هوتی منګوره کې خبري غونډې ته وویل چې په ملک کې ګراني زیاته شوې ده او ولس د مشکلاتو څخه مخ دی. د ملک چیف اگزیکټو چې د قرضو مخالفت به کولو په خپله قرضو لپاره ګرځي. ملک د لوی مالی بحران څخه مخ دی او موجوده حکومت دغه ذمواري په تیر حکومت اچوي. نو چې تیر حکومت ذمهوارو نو دا هر څه د تیر حکومت په وخت کې ولې نه کېدل؟ چې تیر حکومت ذمهوارو نو دا حج د تیر حکومت په وخت کې ولې نه ګرانېده؟ چې تیر حکومت ذمهوارو نو د ګیس دا قیمتونه په تیر حکومت کې ولې نه سیوا کېدل؟ چې تیر حکومت ذمهوارو نو د دې منصوبو دپاره په تیر حکومت کې ولې دا پیسې نه کمېدی یا نه ختمېدی؟ و ظاهره خبره دا ده چې تیر حکومت دا ذمهوارې یا لږې یا ډېرې خو هغې سرته رسولې او دې حکومت چې کوم دی نو هغه ذمهوارې سرته اوس نشي رسولې. د یو سوال په ځواب کې امیر حیدر خان هوتی زیاته کړه چې زه په خپله وزیر اعلی پاتې شوی یم او ما چرې هم د دې خبرې وضاحت نه دی کړی چې با اختیار یم. بیا ولې بار بار د پنجاب او خیبر پختونخوا وزیر اعلی وضاحتونه کوي؟ نن د یو جماعت او د یو ګوند گورنر هم دی او وزیر اعلی هم دی او بار بار دا وضاحتونه ورکول کیږي چې زمونږ ترمنځ اختلافات نشته او وزیر اعلی صاحب په یو موقع نه بلکې په مختلفو موقعو باندې بیا بیا دا وویل چې زه یو کل اختیار وزیر اعلی ما او زما په کار کې څوک مداخلت نه کوي. مطلب دا دی چې بار بار وضاحتونه کیږي نو چرته نه چرته څه نه څه کمی شته دی ځکه وضاحتونه کیږي. د عوامي نېشنل ګوند صوبایي مشر په دغه مهال وویل چې د افغانستان او امریکې ترمنځ د مذاکراتو عمل ښه ګام دی ولې دغه خبرو کې دی د افغانستان ټول ګوندونه شریک کړی شي ګینی دي سیمه کې پایدار امن راتل په خطر کې دی. د کیمرامین مهلی شاه سره نیاز احمد خان مشرق ټی وی سوات.